الرحيم زمون سا مايكروسوفت اكسل او بیا اكسل کی چې کوم دی زمون سره نن دی فیسټ از هایپر لنک چې زمون سره فیسټ از هایپر لنک کنیکټیویټی د فار مونږ یوز کو دلته چې یو ټو اپلیکیشن چې کوم دی هغه په ترو مونږ سکو انټر کنیکټ کو او مین کار ته دی دا دی چې یو ټو ویب ډاکومنټ چې کوم دی زمون سره سکی انټر کنیکټ کی نو دا غینا مخ کی بیا ځان ته یو مایکروسافت ورډ چې کوم دی دلته سکو اوپن کو کله چې مایکروسافت ورډ چې کوم دی زمون سره سشی شي اوپن شي کلیر شو دلته ولیکو چې ایکول ټو یو دا غا چې کوم دی مونږ کریئټ کو لیټس سپوز یو ټیبلز کریئټ کو سشو چې شیپ ته بیا پلس کلیر شو دا سی ایکول او بیا دا غینه با چې کوم دی شیفت پلس او دا سی ایکول کلیر شو بیا دا سی یو ټیبل ستاسو سکی کریئټ کړي شیپ پلس او دا ایکول ستاسو سکی په دې طریقه باندې یو ټیبل سکی کریئټ کړي کلیر شو بیا پریس انټر آٹومیٹیکلی ٹیبلس بتاتا راشدہ کریئٹ شو نو ٹیب کو تھرو بانی چی کم دے دی کی وس دلتا راشا سیش ہوتا او دلتا چی کم دے تسو کا نیم وہ لکھا او دلتا چی کم دے فادر نیم وہ لکھا ایپ سلیش نیم او بیا اگے نہ بات چی کم دے دلتا ایڈریسز وہ لکھا کلیئر شو ایڈریسز او بیا دلتا چی کم دے کانٹیکٹ نمبر وہ لکھا کلیئر شو زمونگ سرا کانٹیکٹ نمبر سے کم دے دا دلتا مینشن کا کانٹیکٹ نمبر اگین بات سے کم دے زمونگ سرا کانٹیکٹ نمبر اگی کی دا ٹوٹلی سکا سلیکٹ کا اور دلتا راش دا کافی کا کلیئر شو کافی شو بیا اگین بعد دا مائکروسافٹ ایکسل اوپن کا اور بیا لیٹس سپوز دیس دا ٹیبل سٹراوڈی اگین بعد بیا دلتا فیسٹ از ہائپر لنک بیا لاٹ شو دلتا کلیئر شو دا کنٹرول ایس سر لاول سیو کرا ڈاکومنٹس صحیح شو کنٹرول ایس سر بدا سکی سیو کی نو دیتا نیمز ٹی وائی ڈبل ٹی وائی نیمز ورکا اور بیا اگین بعد دا ٹیبلز من سکو سلیکٹ کو دلتا کلیئر شو ٹیبل با سلیکٹ کی دی دیسنا اور واپس با لاٹ شی مائکروسافٹ آفس تا ایکسل تا نو فیسٹ از ہائپر لنک چی کم دستا سرا واسا کئی کار واس سٹارٹ کی بس پہ دے کلک کا آٹومیٹکلی تے دیشنا چی کم دے واس ایکسل کی کار کے تا التا چی کم دے ناسی سا چی کولے ایکسس کولے شی یس نو تا تبا مایکروسافٹ ورڈ چی کم دے دارے چی شی اوپن شی کلیر شی نو دا واس تے دیشنا لڑی کا برتا گئے او اس خدا آلریڈی ڈبل ٹی نیم سے راؤنڈ سے کڑے رہے سے وہ کڑے نہیں نو اس کو رہے دیسنا ایم ایس ورڈ نشتا دے کلیر شو دلتا کو رہے دے میں نو بانے ہوں سرا موجود نہ رہے نو اس دلتا بدے بانے بیا مونگا کلک کلیر شو کانٹرول پلس کلک صحیح شو اور بیا رہے نو بات اوکے نو واپس با اگر ٹیبلز دا نیم فادر نیم ایڈریس کانٹیکٹ نمبرز ری پترو بانی بیا تا اگر تا سشی کولی تلنیش نو دا سی یو لینکس منگا بدے کی سشی کولی کریئٹ کولیش اگین بعد دا زمان سرا بیا فانٹ دیں کلیر شو چی فانٹ مطلب سشی دے کرنٹلی دا ٹیکس دا لکلو سٹائل سائز آگے کی چکم دے فارمیٹس کلرز دا مونگ سشو کولی دری پترو مانی چینج کولیش نو دا غین بعد دا مونگ دلتا وافس سسٹم لگیں شو صحیح شو دا دی لنک تا دا صحیح شو اوپن شو اگین بعد زمون سرا بیا دا لارج مایکروسافٹ ایکسل تا اوس فونٹ تا زو کلیئر شو چی فونٹ فو ترو مونگ سو شو کولی فار ایگزامپل دیس کی تا یو ڈپارٹمنٹ دا فارا کار کی
دلته هغه نیمز دی لیکلی هغه شانتي جاب دی لیکلی دلته دی چې کوم دی سیلری لیکلی کلیر شو سیلری او دا غین بعد د مختلف فیلډز نیم تاسو کړی انټری کړی نو بیا د دې په ترو باندې د دې سن چې کوم دی ته دا زوم کې چې تاسو سلک په نظر باندې راشي سی شو دلته نه راځو زومینګ کلیر شو او بیا دا مخ کی چې کوم دی بوزو دی سایډ ته کلیر شو دا رائټ ته بوزي تاسو د وخت کار شي وس نو اوس دا د دې سن تاسو د دې ټیکسټ فونټ چې کوم دی فونټ مطلب څه شي د ګور دلته اوس دا ډیزاین وخت دی مختلف ډیزاین درکړي دی کلیر شو تیمز فونټ چې کوم دی ور اوس دلته ستا کوم پوخیږي نو هغه د دې سن ته څه شي کولی سلیکټ کولی شي دا شانتی سایز نارملی الیون دی بیا یې اتا سیوا کې نو د دې سن چې کوم دی ته نو سی 14 ولګي بیا دلته چې کوم دی تاسو ایڈجسٹمنٹ نو سیلری لپاره دی په کالم تر وختي لږه د سیخ کاری نو دا دې سن بیا تاسو شي کولې سمول شي نو غین بعد بیا موږ مختلف نو چې کوم دی په دې باندې موږ شي کولې یوز کولې شي چې دلته دا سلیکټ کو اگین او بیا لارډ شي دلته کلیر شي دا بولډ کې نور نو تا ته وا اٹومیټیکلی چې کوم دی څه کیږي هایلایټ کیږي دا شي دی ټالک دی سیشو سټایلز دی فارمیټ سټایلز دی دا ام لګ جوړه کې نو ور سو تا ته ښکاری کلیر شي دا لری کې دی اس نو دا ام لری کوم سین وات سیف معنی خلاوینه بعد دلته دا ټوټلی بیا سلیکټ کوم سیشو نو دا شانتی انډر لاین ډبل انډر لاین کلیر شو دا د دې په ترو باندې د څه شي کولې راوستلی شي او نه راولې څه مسله نشته دی کلیر شو بیا د دې څه شي کولې لرې کولې شي بیا باټم بارډرز کلیر شو دی دا بارډرز ورکولې شي داسې فارمیټ سره یا ټوټلی چې کوم دی تاسو سره ډیټا مې ټولې کوي کلیر شو دیس کیس فار اگزامپل زموږ سره نیم اسد شو کلیر شو دا رنگی اسد او بیا اسد شو بیا جاب چې کوم دی ډی آر ډاکټر کلیر شو ډاکټر دا جاب شو هغه ته چې کوم دی بیا دا شانتی سیلری سکا اساین کا ناسی سیلری چې کوم دی د سکا ورک په دې فارم سره هغه نه بعد د زیات تر کوچې ته تاسو کنټرول اف 2 باندې کلیک کولای شئ کنټرول اف 2 ریویو ته نه شي او بیا پریویو وګورئ سیشن او پریویو به تاسو ته څه کیږي راځي به داسې ګوره دا زموږ سره پریویو ده د هغې نه بعد د موږ سره دا پریویو چې کله راشي نو بیا سړي ته پته لګي ګوره دې کې اوس هغه یو لاینس چې کوم دی سره راغلی دی نو ته هغه مطلب مین دلته دا دی نو چېرته تاسو یو لیکل هم کړي شیټ کې او پرنټ اوټ کوي او هغې کې کار هم روړه وځي هغه مست د دې سن تاسو او سلیکټ کوي دا سلیکټ کوي او هغه نه بعد په بیا د تراشي د تو ان بورډز په دې وی فلای وکړي اګلا تاسو فلای کوي نو بیا کنټرول اف 2 سره کنټرول اف 2 سره وته ستل شي ښکار شي نو ګور اوس هغه لاین چې کوم دی روي کالمز دا وته ست ټوټلی چې کوم دی بده کې څه کیږي په دې کې ودرتا راځي رو ان کالمز سیشمه نو دا موږ دې لپاره څه کوم یوز کولی شو نو دا زموږ سره اصل کې چې کوم دی دا بارډرز ان بارډرز مختلف بارډرز په دې کې موجود دي چې تاسو په دې باندې اپلای کولی شئ هغې نه بعد بیا چې کوم دی دا سلیکټ کی دا شانتي دې ته چې کوم دی یو بیک گراونډس ورکولی شئ اسې د سو لپاره یو بیک گراونډس ورکړي کلیر شو دا جنتی ټیکس کلرز ورکې کلیر شي نو ټیکس دا کلرز ورکول شي هغې نه بعد مختلف کلرز په دې کې سس موجود دي او په اپلای کول شي څه شو چې کوم ستا خوښېږي کرنټلی نو هغه ته دلته څه شي کولی اپلای کولی شي اوس لیټ سپوز دا سلیکټ کړو یا هغې نه بعد اوکې کلیر شي نو هلته نه به تا ته څه راځي دا به تا ته شو کیږي نو د هغې لپاره مونږ لیټ سپوز دا سکو شو کولی شو نو دې ته مونږ آلریډي فونټ ویلی شو کلیر شو فونټ نو فونټ چې کوم دی زموږ سره دا ویل فارم مونږ دا یوز کوو مختلف سنایل چې کوم دی دلته زموږ سره موجود دي چې هغه یوز کولی شو
بيضا اين بعد زمون سر دا سلیکٹ کو سیشو او بیا زمون سر انکریز فونٹ سائز کلیر شن از دیس نے تاس دا سی راوڑ لیشی زون کو لیشی دین چی گم دے ورتا او پاس لو لیشی کنا سون دی زون کی زون تیرا لنڈے نو ری فترو بانی سیشی کو دے انکریز از دی ولو پارا ڈیکریز کلیر شن دا مطلب دری بیا بسی دویم نمبر الیجنٹ تے کلیر شو الیجنٹ مطلب سیشی نی آیا دیس کی زمون سر ٹاپ الیجنٹ کلیر شو نو اسی بالکل دا سنٹر تر اوڑی ہے ٹاپ تو اوڑی ہے نیپ تو اوڑی کلیر شو دا سی میڈل الیجنٹ کلیر شو میڈل تے دا شو پیدا دی کل کم چی زمون سر نیم جاب سیلری دا دا وشان تی دا چی کم دے الیجنٹ تو لیفٹ اور اٹومیٹیکلی لیفٹ رائٹ سنٹر دا رائٹ شو کلیر شو بیرتا واپس سنٹر دا چی کم سائنس تاں کو خیوہ دیش نتا سی شی کو نے اپلائی کو دیش اگین بعد دلتا روٹیٹ دے ان مختلف کلاک وائز دے بگین کلیر شو انگل کاؤنٹر کلاک وائز شو انگل کلاک وائز شو کلیر شو چی کم فارمیٹ تاں کو خی گی اگا دیش نتا سی شی کو نے اپلائی کو دیش دلتا بگین سر سی دی اویلیبلز دی کلیر شو والٹی کنٹیکس کلیر شو دا سی شو مختلف فارمیٹس روٹین ٹیکس آف دسی خلق یو ڈیزائننگ چی کم دے سکیں کریٹ کئی دی ریفت رو مانی نو شانتی روٹین ڈاؤن کلیر شو ڈاؤن سائٹ تا اگین بعد چی کم دے فارمیٹ سیل الیجمنٹ کلیر شو نارمل خفل پوزیشن تا چی کم دے سشی راوڑ لیشی دا نو دا سی تدیس نا ام بیا تا سو کولیشی روٹیشن ای کولیشی کلیر شو نو دا سی اوکی دا غینا بعد دا روٹیٹ فانی بات سکے انگل روٹیٹ کولیش ویا دا سی اوکی کلیر شو غینا بعد چی کم دے کلاک وائز ایٹ سفوز دا فارمیٹس تا جول کی دا غیر فارمانگا دا یوز کولیش بیا دا غینا بعد دا دمسرا ڈیکریز کلیر شو انکریز دا سی دمسرا ڈیکریز شو کلیر شو ری دا ڈیکریز او دا دنسر سی شی انکریز شو انکریز کلیر شو دا سی او دا ڈیکریز کما بیر دا آفاس پا خبال پوزیشن در آدی لگا سو ناوڑی لیفٹ رائٹ تا دی جیس نام شی اولا دی او دا لیفٹ ٹو رائٹ کلیر شو رائٹ ٹو لیفٹ مختلف فارمیٹس رائٹ ٹو لیفٹ دا پی اپلائی کولی شی دیس نا کانٹیکس نو دا مونگا دی بطرو کولی شی اس لیٹ سپوز دا سی فارمزی کلیر شو یا دا فارم زی اور اگین بعد بیا واپس راشی اور دلتا لیفٹ ٹو رائٹ ایڈجسٹمنٹ سی کم دے دیس نمبر برابر ہوش دا اگین بعد بیا زم سرا راپ ٹیکس نے کلیئر شن راپ ٹیکس مطلب سے شی فار ایگزامپل راپ ٹیکس دی تو ویلے شی چے زم سرا دلتا منگل کلو کو چے اسد از ا گڈ بوائے کلیئر شو دا سی منگل کچے اسد دا is a good boy clear shu good boy no delta ziyantar dalikal zamun sara se shu nan bali khani da se shu convert shu no mang was computer da u chi dana ta yo sel tara wala dalikal clear shu na zi se yo name zi cha ga laga mukammal cy ab ya aur da te se chi dama ta yo sel ta se convert no wrong text asad is a good boy نو اٹومیٹیکلی یو ٹیکس دا یو سیل تے چی کم دیتا تا سکو راؤن بیا مارجن دے کلیر شو چی مارجن سنٹر مارجن اکراس مار سیل سشو دی پترو بانی زیاد تر چی کم دے مونگا دا سیلیکٹیڈ سیل کو دا مونگ تا بلکل مرچ کئی لکا رو اینڈ کالمز مکمل دلتا سیلز دا ٹول ختم ہے ایریا مونگ سیلیکٹ لاؤ بیا ریکی چی کم دے مونگا دے دیسنا مرج سیل کلیئر شن اٹومیٹیکلی استاس تا نظر برازی کلیئر شو دا رو اینڈ کالمز دلتا زون سر سیل موجود نہیں ادی کی چی کم دی بیان کلی شی لیٹس سپوز پی اے کے ائی ایس ٹی اے ان شو پاکستان شو کلیئر شو نو دا غیر فار بیا مونگا دا سلیکٹ کو کلیئر شو مرج سیل دلتا کلک کا نوز دلتا کلک کا بیا گینس تا سلیکٹ کا ری بترو بانی زمان سرا مرچ سے مرچ اکراس سنٹر مرچ آن مرچ سے واپس بے تراولی نوٹومیٹیکلی والس ناڑے پا یہ مرچ کی کلیر شو واپس پا مرچ شی
ندا سی مختلف فارمیٹس اس روز چکم دے کالم سے لرگے صرف رو بگلی نوٹ میڈی کے لیے رو چکم دے دادا سکی ایخ کاری ندیر فارمونگا دا یوز کو علیشو.